خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله مفتی ندیم چې پیسا مفتی ندیم چې پیش کړه دلایل ماشاءالله خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله باطل ماشاءالله بار بار چیلنج بس شهرت پاره کولا راتلو مناظره تده چای نه منلا بار بار چیلنج بس شهرت پاره کولا راتلو مناظره تده چای نه منلا کارا ټولی دنیا تا کارا ټولی دنیا ته شو جاهل ماشاءالله خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله مفتی ندیم چې پیسا مفتی ندیم چې پیش کړه دلایل ماشاءالله خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله باطل ماشاءالله باطلو جنابانو ته بدنام کړو جماعت کیا دیونو بیا بنا چړې دو بندیت باطلو جنابانو ته بدنام کړو جماعت کیا دیونو بیا بنا چړې دو بندیت ملګرو یې برات ملګرو یې برات کو حسین ماشاءالله خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله مفتی ندیم چې پیسا مفتی ندیم چې پیش کړه دلایل ماشاءالله خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله باطل ماشاءالله مفتی ندیم حنفی مد استاد محترم مناظر اسلام او زمون مشرد محکمه مفتی ندیم حنفی مد استاد محترم مناظر اسلام او زمون مشرد محکمه میدان کی تور بیارا میدان کی تور بیارا ویا چل ماشاءالله خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله مفتی ندیم چې پیسا مفتی ندیم چې پیش کړه دلایل ماشاءالله خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله خاموش کړه رسوا کړه باطل ماشاءالله باطل ماشاءالله خپل اورنګین نظم مناظر اسلام
حضرت العلامہ مفتی محمد ندیم المحمودی سے ڈالے کیگی آواز د جناب جنزیب خکسار او کلام در رحمت اللہ تعالی.